کندوز کې د افغانستان د خلکو غږ مسیلو خوا چې په لسګونه تنو ځوانانو شتون درلود غونډه ترسره شوه. په کندوز ولایت کې د افغانستان د خلکو غږ مسیلو خوا او د اطلاعاتو او کلتور ریاست سره په همغږۍ د ټولنیز پیوستون او د ټولنې پرمختګ کې اغیز ترنامه لاندې غونډه ترسره کړه. د خلکو غږ دفتر مشر مولوي محمد عارف ملک یار وویل چې دغه دفتر په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم دې ته ورته غونډې ترسره کړې دي. هغه زیاته کړه چې د دې غونډو موخه د بېلابېلو قومونو ترمنځ د واټن کموالی، د خلکو له محلي حکومت سره مرسته او له دولت سره د خلکو د ستونزو شریکول په ګټه کړل. دغه راز ګډونوال د ترتیب شوي کاري ګروپونو په لړ کې خپل نظرونه او پرمختګونه یې له ګډونوالو سره شریکولو تر څنګ د دغه سیر غونډو ترسره کولو غوښتنه یې وکړه. دوی داسې ورته غونډې د خلکو حکومت ته د رانږدې کېدو په برخه کې اړینې وبللې او په راتلونکو کې د داسې ورته پروګرامونو غوښتنه وکړه. داسې غونډې ډېرې ګټې لري. یوه ګټه څو ګټې بیا درته ووایم. یوه ګټه دا ده چې دغه د مختلفو اقوامو یو کېدل یا متحد کېدل چې دا یوه ګټه ده. دومه ګټه دا ده چې هغه د خلکو په زړه کې چې کوم تشویشونه یا کومې غوښتنې دي هغه غوښتنې مستقل د امارت اسلامي مشرانو په مخ کې ویل کېږي او هغوی هغه ټکې ته متوجه کېږي یا د هغوی د خوانه ځواب ورکول کېږي. په همدې حال کې د اطلاعات او کلتور ریاست الحاج متی الله روحاني خبرې وکړې او له نوموړي دفتر څخه د یاد غونډې له امله د مننې تر څنګ وویل ډېر د خوښۍ ځای ده چې په هېواد کې امن راغلی او اړوند موسسې په خپلو برخو کې فعالیتونه ترسره کوي. ښاغلي روحاني زیاته کړه چې ځوانان ښې حکومتولۍ رغنده رول لوبولی شي، نو اړتیا ده چې د هېواد په بیا رغونه کې هم برخه واخلي. سهرمد سایل، اورنوز تلویزیون، کندوز.